السلام علیکم ګرانو زده کوونکو، څنګه یاست؟ په دې هیله چې تاسو به ټول روغ او جوړ اوسئ. نو راځو خپل درس پیلو. زموږ د تیر درس عنوان چې شی و ګرانو زده کوونکو، جمع. او چې موږ تیر لوست کې هغه ولوستل، نو په دې هیله چې تاسو تیر درس په منظم شکل زده کړی وي او کورنۍ دنده مو هم په منظم شکل حل کړی وي. نو راځو خپل نوی درس پیلو. زموږ د نوي درس عنوان دی د څو رقمي عددونو جمع چې حاصل یې له سل زرو څخه زیات نه شي. سویم لوست دی ګرانو زده کوونکو، کوش پیغام لوست دی چې شلمې نه تر یوشتمې صفحې پورې دی ګرانو زده کوونکو. ګرانو زده کوونکو، تاسو به په دوهم ټولګي کې د حاصل لرونکو عددونو جمع بم لوستی وي او همدارنګه زده کړې بم وي. اوس راځو همدې جمع عملیه سرته رسو. خو په کوم عددونو کې؟ په هغه عددونو کې چې ډېر رقمونه ولري، یعنی سلیز زریز الز زریز سل زریز رقمونه ولري، په هغه عددونو کې موږ د جمع عملیه سرته رسو ګرانو زده کوونکو. نو راځو لومړی مثال حلومه، تاسو خو ورته وګورئ چې زه تاسو ته دا مثال څنګه حلومه. خو متوجه اوسئ ګرانو زده کوونکو، دلته موږ ته مثال راکړی دی چې 2540 2540 جمع کوو د څو سره؟ 6,000 شپږ زره اووه سوه شپېته. نو ګرانو زده کوونکو، دا اوس راځمه تاسو ته حلومه، ښه متوجه اوسئ ګرانو زده کوونکو. دلته د جمع په عملیه کې، چون تاسو مخکې هم په دویم ټولګي کې لوستی دی چې همیشه دپاره موږ جمع کې یویز عدد د یویز سره جمع کوو او همدارنګه لسیز عدد د لسیز سره جمع کوو. نو اوس راځم ګرانو زده کوونکو، دلته موږ رو سلور جمع و. ګرانو زده کوونکو، تاسو پیږئ چې موږ سلور جمع و کو، د سلور جمع و حاصل څومره راځي؟ یولس. څو راځي؟ یولس. آفرین. نو اوس دلته چې دا یولس شو ګرانو زده کوونکو، آیا دا یولس کې موږ خو دا د یولس لومړنی د ښي خوانه یو یویزې مرتبې پورې مربوط دی، او دا د دویم یوې په کومې مرتبې پورې مربوط دی؟ لسیزې مرتبې پورې. نو آیا موږ دا د لسیزې یو کولی شو په همدې یویزه مرتبه کې ولیکو؟ نه ګرانو زده کوونکو، موږ دا لسیز یو په یویزه مرتبه کې نشو لیکلی. نو دا به چیرته لیکو ګرانو زده کوونکو؟ دا یو چې لسیزې مرتبې پورې مربوط دی، دا به د لسیزې مرتبې د حاصل په حیث لیکو. د څه شي په حیث به لیکو؟ د حاصل په حیث به دلته پاس لیکه. د کم عدد په سر مې ولیکه؟ د لسیزې مرتبې عدد په سر مې پاس ورته ولیکه، یو. نو دلته یوازې کم یو به لیکو؟ یوازې د یویزې مرتبې یو لیکو. نو موږ وویل چې و جمع څلور یولس کېږي، چې یولس لومړی د یولس یویزې مرتبې یو عدد مو ولیکو په خپله یویزه مرتبه کې، او دا بل یو چې لسیزې مرتبې پورې دی، دا مو هم د حاصل په حیث په لسیزې مرتبې باندې مو ولیکه. اوس راځو ګرانو زده کوونکو، یو جمع درې کوو. یو جمع درې، ځکه دا یو اوس لسیزې مرتبې پورې مربوط دی. نو یو جمع درې ګرانو زده کوونکو څه کېږي؟ څلور. اوس راځو څلور جمع شپږ کوو. څلور جمع شپږ زموږ ګرانو زده کوونکو څه کېږي؟ نه کېږي، کلس. لس. آفرین. نو څلور جمع شپږ څو شو؟ لس. نو اوس متوجه شئ ګرانو زده کوونکو، دلته د دې حاصل لس شو. نو زه آیا کولی شم د لسیزه مرتبه کې لس ولیکم؟ هم لسیز او هم د سلیزې مرتبې عدد ولیکم؟ نه ګرانو زده کوونکو، دلته نشو کولی دواړه عددونه ولیکو. دا د سلیزې مرتبې یو به چیرته لیکم؟ سلیزې مرتبې د حاصل په حیث به لیکم. چیرته به لیکم؟ د سلیزې مرتبې د حاصل په حیث به لیکم. نو دا لیکم دلته د حاصل په حیث باندې. اوس راځو ګرانو زده کوونکو، دام چیرته ولیکه؟ یو مو په سلیزې مرتبې ته انتقال کړه. همدارنګه اوس راځمه یو جمع پنځه کومه. د سلیزې مرتبې کې عددونه څنګه چې مخکې مې وویل، یویزه مرتبه د یویزې سره جمع کوو، لسیزه مرتبه د لسیزې سره. اوس راځو سلیزه مرتبه د سلیزې سره جمع کوو. نو اوس چې موږ غواړو یو جمع پنځه کوو، یو جمع پنځه تاسو پوهیږئ چې یو جمع پنځه حاصل څومره کېږي؟ شپږ. اوس دا شپږ جمع وکاو، شپږ جمع و حاصل څومره کېږي ګرانو زده کوونکو؟ شپږ جمع و څو کېږي؟ دیارلس. آفرین. دا څو شو؟ دیارلس. اوس ګرانو زده کوونکو ښه متوجه اوسئ، د دې حاصل دیارلس شو. خو اوس دا سلیزې مرتبه کې، د سلیزې مرتبې درې یوازې موږ دلته لیکلی شو. آیا موږ دا یو دلته لیکلی شو؟ لکه د تیره مرتبه کې چې لسیزه مرتبه کې موږ یو دلته نه شوی لیکلی، بلکې انتقال هم کړه سلیزې مرتبې ته. په همدې رقم باندې به دا یو د سلیزې مرتبې نه چیرته انتقال او د حاصل په حیث به لیکو؟ زریزه مرتبه کې. آفرین. نو دا چیرته لیکمه؟ یو
د چیشي حاصل په هیڅ لیکما د زیریز اعدادو د حاصل په هیڅ باندې تاسو ته لیکم ګرانو زده کوونکو. اوس دلته مې دا یو ولیکه. اوس راځم یو جمع دوه کوم. یو جمع دوه زموږ ګرانو زده کوونکو څو کېږي؟ یو جمع دوه درې، بیا درې جمع شپږ کوو. درې جمع شپږ زموږ څو کېږي ګرانو زده کوونکو؟ نه، آفرین. نو د دې حاصل نو موږ ویلی شو چې د 2540 جمع شپږ زره اووه سوه شپږ اویا حاصل څومره شو؟ 9301. دا دوه دانې عددونه چې د حاصل په حیث دي دا ما ونه لوستل، ځکه چې دا هر یو مو هغه خپلې مرتبې ته انتقال کړو. نو د دې دواړو عددونو مجموع حاصل څومره شو؟ 9301. د دې دپاره چې تاسو بهتره پوه شئ، زه راځم دا د چوکاټ نه بهر کې تاسو ته لیکم. تاسو ته 2540 جمع څو کوو؟ شپږ زره اووه سوه شپږ اویا اووه شپېته. دا دواړه عددونه جمع کوم. د دې دواړو عددونو د جمع حاصل څومره شو ګرانو زده کوونکو؟ یو، یعنی څلور جمع اووه یوولس شو، چې یو یې حاصل شو. بیا یو جمع درې شپږ څلور، څلور جمع درې لس، بیا هم یو حاصل شو. یو جمع پنځه شپږ، شپږ جمع اووه دیارلس، بیا هم حاصل یې دلته لیکو. یو جمع دوه درې، درې جمع شپږ نهه. نو مجموع د دې عدد څومره شوه؟ 9301. راځو ګرانو زده کوونکو اوس د فعالیت مثال تاسو ته حلومه. د فعالیت لومړی مثال یې تاسو ته درکړی دی ګرانو زده کوونکو. فعالیت کې مثال تاسو ته درکړی ګرانو زده کوونکو چې شپږ زره څلور سوه پنځه دیرش، شپږ زره څلور سوه پنځه دیرش جمع یو زرو پنځه سوه شپږ اتیا. دا څه شی کوو؟ دا دواړه عددونه جمع کوو. اوس راځم دا دواړه عددونه تاسو ته جمع کوم ګرانو زده کوونکو. تاسو وګورئ چې څنګه د دې حاصل موږ چیرته لیکو، او هر مرتبه د هرې مرتبې سره هغه خپلې مرتبې سره جمع کوو. یعنی یویزه مرتبه د یویزه سره، لسیزه مرتبه د لسیزه سره، سلیزه مرتبه د سلیزه، او بالاخره زریزه مرتبه د زریزه مرتبې سره جمع کوو. راځو لومړی قدم کې یویزه مرتبه جمع کوو. پنځه جمع شپږ ګرانو زده کوونکو څو کېږي؟ پنځه جمع شپږ یوولس، آفرین. یوولس لومړنی دی، له یوولسو لومړنی یو چې یویزې مرتبې پورې مربوط دی هغه خپله د یویزې مرتبې لاندې لیکو، او دویم یو چې لسیزې مرتبې پورې مربوط دی هغه چیرته لیکو؟ د حاصل په شکل یې لیکو. نو اوس یو جمع درې زموږ څو کېږي ګرانو زده کوونکو؟ څلور. څلور جمع اته زموږ څو کېږي ګرانو زده کوونکو؟ دولس، آفرین. دولس، دولس دوه لیکمه، او یو چې لسیزې مرتبې پورې مربوط دی هغه چیرته لیکم ګرانو زده کوونکو؟ د څلور په سر باندې، چې دلته دا څلور په کومه مرتبه کې دی؟ سلیزه مرتبه کې. اوس یو جمع څلور کوو ګرانو زده کوونکو. یو جمع څلور زموږ څو کېږي؟ پنځه. پنځه جمع پنځه څو کېږي؟ لس. لس صفر یې لیکمه، او یو به چیرته لیکم؟ د شپږ په سر، چې دا زریزه مرتبه ده، دا د دې حاصل د شپږو په سر باندې لیکم. اوس یو جمع شپږ عدد جمع کوو څو کېږي؟ وه. وه جمع یو زموږ څو کېږي؟ اته. نو په دې معنی چې که چیرته شپږ زره څلور سوه پنځه دیرش جمع کم د کم عدد سره؟ یو زرو پنځه سوه شپږ اتیا سره. نو د دې حاصل به څومره شي؟ اته زره یوویشت. همدارنګه تاسو ولیدئ چې موږ څنګه د دې عددونو حاصل چې بلې مرتبې پورې مربوط دی هغه څنګه یوې او بلې مرتبې ته انتقالوو ګرانو زده کوونکو. اوس د فعالیت دا نورې پوښتنې هم دي ګرانو زده کوونکو. دا به هم د همدې دوه نورو مثالونو په څېر تاسو حلوئ، او همدارنګه کورنۍ دنده کې تاسو ته یو څو مثاله درکړي، دا به هم تاسو په همدې رقم ګرانو زده کوونکو حلوئ ترڅو ستاسو په ښه شکل سره دا درس زده شي. راځم د یویشتمې صفحې پوښتنې ته، چې دلته یې تاسو ته پوښتنې درکړي دي. لومړۍ پوښتنه کې تاسو ته ویلي دي، وایي د حاصل څخه په کار اخیستنې سره لاندې جمع پوښتنې حل کړئ. زه تاسو ته اوس لومړی مثال لیکم. لومړی مثال یې تاسو ته درکړی، یو زرو څلور سوه درې څلوېښت.
یوزرو چلور سوا دری چلویخت. جمع کهو ده سو سرا یوزرو ات سوا ات پنزوس. دا عدد زه جمع کهومه تاسو ورته متوجه اوسئ چې دا څنګه جمع کهو. ګرانو زده کوونکو، اوس متوجه اوسئ ګرانو زده کوونکو، درې جمع اته کوو. درې جمع اته زموږ څو کیږي ګرانو زده کوونکو؟ یولس. آفرین، یولس. یو لیکم، یو بل چې د یولسو سره دی هغه به څه شی کوم؟ چون لسیزه مرتبه پورې مربوط دی هغه به حاصل لیکم. د کوم عدد؟ د لسیزه مرتبه. نو اوس دا یو مه ولیکه حاصل په شکل، دا بیرته د دې ځینه پاکوم. راځمه یو جمع څلور کوو. یو جمع څلور څو کیږي ګرانو زده کوونکو؟ پنځه. پنځه جمع پنځه څو کیږي؟ لس. آفرین، لس. بیا هم که چیرته ووایمه لس صفر او یو دواړه دلته لیکم؟ نه، یوازې څه شی لیکو؟ صفر لیکو او یو هم د حاصل په حیث، د سلیزې مرتبې د حاصل په حیث لیکو. نو دلته یو لیکمه. اوس یو جمع څلور څو کیږي؟ پنځه. پنځه جمع اته څو کیږي؟ دیارلس. نو اوس دلته لیکم دیارلس. درې یو حاصل د یو عدد په سر، یو جمع یو دوه، دوه جمع یو درې. نو د دې حاصل څومره شو؟ درې زره درې سوه یو. ګرانو زده کوونکو، دا نور دوه مثالونه یې هم په همدې شان دي. دا به تاسو څه شی کوئ؟ دا به ستاسو کورنۍ دنده وي، په همدې رقم به یې حلوئ. اوس راځمه ګرانو زده کوونکو دویمې پوښتنې ته، چې دویمه پوښتنه یې تاسو ته ویلي وایي، لاندې پوښتنې خپلو کتابچو کې ولیکئ او په تشو ځایونو کې مناسب عددونه ولیکئ. زه تاسو ته لومړۍ پوښتنه حلوم ګرانو زده کوونکو، ښه متوجه اوسئ. دلته یې تاسو ته پوښتنه درکړې ده، لومړی پاس عددونو کې څه شی درته درکړې؟ خانه خالیانې درکړې، چې دا خانه خالی به تاسو په منظم شکل کوم عددونه باید تاسو پکې ولیکئ. او لاندینی عدد یې تاسو ته درکړی دی، څلور سوه اته اویا. څلور سوه اته اویا. ښه متوجه اوسئ ګرانو زده کوونکو. نو یعنې څلور سوه اته اویا عدد سره زه باید داسې کم عدد جمع کړم چې د دې حاصل څو شي؟ بیرته څلور سوه اته اویا شي. څلور سوه اته اویا. ښه ګرانو زده کوونکو، اوس وګورئ وایي دلته په دې تشو ځایونو کې داسې کم عدد موږ ولیکو په یویز لسیز او سلیزه مرتبه کې چې د څلور سوه اته اویا سره یې جمع کړو، بیرته یې حاصل هم څلور سوه اته اویا شي. ګرانو زده کوونکو، اوس که دلته تاسو متوجه اوسئ ګرانو زده کوونکو، دلته اته دی، نو د دې سره یو عدد جمع شوی دی پاس خانه خالی کې او حاصل یې بیرته څو شوی؟ اته. نو داسې کم عدد دی چې بیرته حاصل خپله اته راځي؟ کم عدد موږ ورسره جمع کړو ګرانو زده کوونکو؟ درې که دوه؟ نه ګرانو زده کوونکو، دلته به څو ورسره جمع کوو؟ صفر. ځکه موږ جمعي خاصیت لرو چې جمعي کې هر عدد چې د صفر سره جمع کړي بیرته حاصل څه شی راځي؟ خپله هماغه عدد. هر عدد سره چې څه شی جمع کړي، صفر جمع کړي، بیرته حاصل څه شی راځي؟ خپله هماغه عدد. نو کله چې موږ صفر سره اته جمع کړو بیرته حاصل څومره راځي؟ اته راځي. اوس راځو لسیزې مرتبې ته. لسیزې مرتبې پاس لومړی چوکاټ خالی دی، لاندې عدد و دی، خو چې کله ګورو لاندې حاصل هم و دی. نو دلته مې لکه مخکې چې تاسو ته وویل چې د دې حاصل اته شو، بیرته دلته هم ګورو چې و دی. نو دلته به په خانه خالی کې څه شی لیکو؟ صفر. یعنې صفر جمع و حاصل د څو راځي؟ و. هم په همدې رقم لکه څنګه چې اته او اووم ولیکه جمع صفر شوی، یعنې د صفر سره جمع شوی، په همدې رقم دلته ګورو حاصل دلته څلور دی او دویم عدد هم څلور، خو دلته لومړی خانه خالی کې څه شی ده؟ صفر. ګرانو زده کوونکو څو دی؟ صفر. نو صفر جمع څلور بیرته څو شوی؟ څلور. اوس دا نور خانه خالیانې هم ګرانو زده کوونکو څنګه چې تاسو وینئ دې کې به هم همداسې مناسبې ځایونه باندې به یې تاسو ډکوئ. راځمه درېیمه پوښتنه، چې یو عبارتي پوښتنه یې تاسو ته درکړې ده ګرانو زده کوونکو. دا عبارتي پوښتنه زه تاسو ته حلومه، ښه متوجه اوسئ چې تاسو ته عبارتي پوښتنه کې درته درکړې ده. وای احمد اته ویشت افغانۍ لري، پلار یې د سودا اخیستلو لپاره اووه سوه شپږ افغانۍ نورې هم ورکړې، اوس له احمد سره څو افغانۍ دي؟ اوس ګرانو زده کوونکو ښه متوجه اوسئ، وای احمد څو افغانۍ لري؟ اته ویشت افغانۍ لري.
احمد سو افغانی لري ګرانو زده کوونکو، 28 افغانی وای. پلار د سودا اخیستلو لپاره ورته سو افغانی ورکړي، و سوه شپږ افغانۍ. سو افغانۍ ورته ورکړي، و سوه شپږ افغانۍ. نو اوس وایي له احمد سره سو افغانۍ دي. نو دا موږ څه شی کوو؟ ګورو دلته به کوم عملیه ورباندې سرته رسوو چې تر څو موږ پیدا کړو چې احمد سره سو افغانۍ دي. د جمع عملیه به سرته رسوو، ځکه دې سره 28 افغانۍ مخکې وي او پلار یې ورته و سوه شپږ افغانۍ نورې هم ورکړې دي. نو په دې معنی چې دا ورسره نورې پیسې اضافه شوې، چې کله اضافه شوې کوم عملیه به سرته رسوو؟ د جمع عملیه. نو اوس دلته راځم، اته جمع شپږ ګرانو زده کوونکو څو کېږي؟ اته جمع شپږ سوارلس. آفرین، سوارلس. څلور به لیکم، یو چې لسیزه مرتبه کې دی هغه به د لسیزې مرتبې د حاصل په حیث لیکم. یو جمع دوه څو کېږي ګرانو زده کوونکو؟ درې. درې جمع صفر، مخکې مې هم تاسو ته مخکېني مثال کې مې وویل چې هر عدد سره صفر جمع کو بیرته حاصل کوم عدد راځي؟ هماغه عدد راځي. نو یو جمع دوه درې، درې جمع صفر بیرته هماغه درې راځي. اوس دلته سلیزه مرتبه کې ګورو، پاسنی عدد کې کومه سلیز عدد سلیز رقم موجود دی؟ نه، نه دی موجود. نو دلته لاندې چې سلیز رقم موجود دی هغه خپله لاندې راښکته کوو. نو د دې حاصل څومره شو؟ و سوه څلور دېرش. یعنې احمد سره چې 28 افغانۍ وي او پلار یې ورته و سوه شپږ افغانۍ ورکړي، نو مجموع د دې سره اوس څو روپۍ دي؟ و سوه څلور دېرش روپۍ دي. ګرانو زده کوونکو، ګرانو زده کوونکو، دا نور دوه مثالونه یې هم په همدې رقم عبارتي پوښتنې دي. دا به تاسو څه شی کوئ؟ حلوئ به په منظم شکل به دا په کتابچو کې لیکیا. نو ګرانو زده کوونکو، زموږ د نن ورځې درس هم دې ځای پورې و. په دې هیله چې نن ورځې درس مو زده کړی وي او په منظم شکل تاسو د دې کورنۍ دنده حل کړئ. که بیا هم تاسو په دې درس او یا تیرو درسونو کې کومه ستونزه لرئ، کولی شئ چې ما ته په کمنټ کې راولیږئ. او همدارنګه که چیرته غواړئ د کتاب پی ډي اف ترلاسه کړئ، همدې ویډیو ډسکرپشن کې لینک موجود دی، کولی شئ د هغې ځینه یې ترلاسه کړئ. د دې دپاره چې تاسو ته ویډیوګانې په منظمه توګه درشي، کولی شئ د دې زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې چې بیا هم زه تاسو ته راځم، تاسو ټول په بخون کې خدای تعالی باندې سپارم.